چې د دقیانوس مشرک بادشاہ په دربار کې یا څو نوجوانانو چې الله رب العزت په ایمان مشرف کړي د خپل ایمانی عقیده اظہار یہ بھرپور انداز کے اوپر بادشاہ اور دا بادشاہ ہم نوا خلق حیران خپل عقیده بیان کړه چې مونږ د الله رب العزت نه علاوه هغه معبودان چې تاسو ځان له جوړ کړي دي دا نه منو مونږ یو الله منو داغه نه بغیر د بل چا عبادت او بندگی نه کوو دا تقریر چې دغه نوجوانانو وکړو د بادشاہ عدالت دا فیصله وکړه چې دا نوجوانان الکان دي نوجوانان اکثر جذباتی وي دی باندې بم جذبات غلبه کړی وي او دا کوم خبره چې وکړي دا د دې د هغه جذباتو نتیجه نو فوري سزا نه ورکو دې ته لږ مهلت ورکو دې نوجوانانو ته ووي چې زړه عقیده باندې راشه د کوم خدایانو چې موږ عبادت کوو د هغې تاسو شروع کړئ دا د یو الله د عبادت خبره چې تاسو کوئ دا ختمه کړئ تاسو ته مهلت دی که خپله دغه عقیده م پرېښوده او زموږ د عقیدې مطابق روان شوئ نو آزاد به یې کني سنسار کوو بم پکانو بم اولو وجنو دا خبره چې کله دا اصحاب کهف وړاندې کېښودې شوې هغې د بادشاه د دربار نه ووتل مهلت یې ورکړی دی لاړه یو خوا ته خپل منځ کې یې مشوره وکړه مشوره یې چې په کومه خبره باندې راغله د هغې خبرې ذکر الله دې آیت کریمه کې کړی دی چې کوم ما ولوست الله فرمایي وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ دې نوجوانانو خپل منځ کې مشوره وکړه چې رونو دوستانو کله چې مونږه بادشاہ د بادشاہ ملګری خپل خپلوان او رشتہ دار هم پرېښول دین اوس مونږ جدا یو زمونږ عقیده جدا ده دي او د کوم معبودانو چې دی عبادت کوي هغه معبودان مونږ پرېښودل مهلت یې مونږ ته راکړی دی د دې غرض دا دی چې خپله عقیده مونږ پرېږدو د دې والا عقیده بیا خپله کړو د کومې شرک عقیدې نه چې الله رب العزت مونږ ته نجات راکړی دی بیا مونږ هغه عقیدې ته واپس لاړ شو اوس مونږ دپاره دوه لارې دي یو لار دا ده چې خپل عقیده پرېږدو د دې عقیده اختیار کو خو آخرت سره به څه کوو آخرت به مو برباد شي د توحید په ځای باندې به مونږ شرک اختیار کړو دام نشو کولی
او کچر دروغ وایو او دیت وایو چې مونږ خپل عقیده بدل کړه خو په حقیقت کې زمونږ عقیده بدل شوې نه یو مغه د توحید والا عقیده مې بدل کې نو بیا به دروغ وکړي راشي نو اے دوستانو دې چې داسې وکړو چې هر کلم دے قوم نم ځان جدا کو د دې خدایانم پرې خودل دا الله ځمکه فراخه ده ځای چې چېرته د غرونو خواته لاړ شو ډېره فراخه ځمکه ده غرونه دي په غرونو کې غارونه دي ځای چېرته به یو غار ته لاړ شو هلته به پناه واخلو چې پناه واخلو چرته ولاړ شو انتظار بکو ګورو که حالات بدل شو خلقو کې ایمان راغی شرک او بت پرستی پرې خوځل او پته ولګي دا بیا به راشي او کني نو مرګ راتلونکي دی هر ځای کې چې مرو کپا کورونو کې مرو هم مرګ دی کله دې د لاس مرو هم مرګ دی کچرته په غار کې مرو هم مرګ دی کپا وو کې مرو هم مرګ دی مرګ پاسه نشته نو زه چې د یو غار ته ورننوځو خپل وخت به تېرو څو پورې چې الله ته زندګي منظوره وي ژوند به تېرو قرآن فرمائی دے خبر باندھ دی اتفاق فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ زیرو چلار شو د غر په یو غار کې به پناه واخلو اللہ رحیم او مہربان ذات دے ینشر لکم ربکم من رحمتی اگر رحیم او مہربان رب اخبر رحمت بمون نازل کی بل رحمت برابان دے خور کی ویحیئ لکم من امرکم مرفقا او دا کم ارادہ چمکڑے دا اللہ رب العزت برات دے کے آسانتیا او سہولت راکی دا کار براتا اللہ آسان کی اس مشکل میں روان شو دا صحاب کاف شپک آسان روان شو دا نوجوانان دا دے فیصلے پا نتیجہ کے دا غرون طرف تا روانگی کئی چه روان شو لگ مزلیو یوشپن کے دے خپل گڑ چیلے سائے اغشپن کے دے نوجوانان توقات دا غپدی باند شکر آگے را جخشو ارتا ورطا ویرونو سکوے او چرتم ارادہ دا دا خدا سے روان یہ چرتا دے خسل دے او چرتا دے اصحاب کعب نوجوانان جواب ورکئی مونږ د خار نه راووتو په دې بنیاد باندې چې د خار د خلقو سره د بادشاه ناقده د کفر او شرک دا الله سره معبودا جو کړی دي د هغې عبادت کوي مونږ دغه عقیده پرېښوده الله را باندې فضل کو د ایمان توفیق راکو مونږ د خپل عقیدې د حفاظت د پاره ځان له چرته د پناه ځای ګورو په دې اراده باندې روان یو په دې اراده روان حدیث پاک کې راځي حضور فرمایي
دا سے دور برازی چې فتنه وي مشکلات وي مصیبتونه وي مسلمان بنده و د خپل ایمان حفاظت نشي یره بي ور سره چې چرته ایمان میں خراب نشي بیمانه دنیا نه لاړ نشم دا سے فتنه بشو رسول اللہ علیہ السلام فرمائی لدغا فتنو پا وقت کے کسر سوخ پل ایمان بچ کول غواری داغ دا پارا بہتر طریقہ بداوی بللار پنوی چے دے بگڑ چیلے واخلی غرنو طرف تبلار شی ساروی بخبل سرائیو داغے پپیو بگزارکی خو ایمان ببچ کی دا سے دور برازی دا حدیث پاک مضمون دی د خپل ایمان د بچکول لپاره دی غرونو طرف ته دغه شپون کې ورته وای اے روچ دا ستاسو کوم عقیده ده والله دغه عقیده خو تمام ده دخو دیو اللہ منلو والے ما د شرک و بت پرستین ذان ساتما ستاسو زما سوچ و عقیده ودا کم خواچ تاسو دے زما اراده دا چه زم در سر لار شما زم در سر دغش ان کے دا خپل گڑے چیلے ہر سپدے بانے پائے دا دا مخامخا والدین بھی دا با اولاد بھی دا با خضر بھی یا خواہ ایمان بچکول دی بل خواہ دا اقربا و رشتدار و سر جد تیرول آغا ترجیح ورکی دا خپل ایمان پا بچکولو بانے نو دیم دا دے اصحاب کاف سر روانی دین او جوانان سره دیم روان کتا تو خیر کی عام طور باندې د شپانه ځان سره اوګه باندې تبرم ساتي ځان سره سپیم ساتي کچرته خطر وي نو دا خطرے پا وقت کے اعتبر نہ کار اخلی کچرتا سشید دپ دے سارو بانے حملہ کئی نو اغسپی ورپسے غاپی نو دیش پون کی سرسپی چی دی روان شل نو اغسپی ورپسے روان دی دا خیالو کچھ دا خسپے دے او دا سپو دا عادت چکل آغی سپی حبول نو آغی غاپی نو کدا سپی مون سرائی او دا سپی دا پسے غاپی بیا خلق بوئی چیر دا سچل دے چی دا سپی غاپی دا مون با پتو لگی اسنا چی بیارا تا مشکل جوڑش سوکم گرفتار نہ کی بادشاہ تم پیش نہ کی بیا ندی دس پہ بندی فیصلے دوک نہ چاہے دس پہ شروع او شرل لپار خان طور بانے دا لالو چی یا پسکی بسے سوک لوٹا ورولی یا بیمانے کھانے ورولی او شریع مانے دی یو نلے کوششو کو اس پہ واپس نش بیائے کوششو کو اس پہ واپس کی گنا اللہ رب العزت دس پہ گویا تو ہر شیلہ اللہ جب ور کرے دا اور دا جب دا بنیادی طور دا خوراک سکار دا پارم کارآمد دا خو اصل مقصد دا جب خبر کول لی دلتا اصحاب کاف دا اللہ رب العزت دا اس پہ گویا
दास पे वर्ता आवाज वर्कई ए नौजवानानु माशरे मामा दजान लड़कवे मां तासु चिकम देखिए जबम दर सरे मां जब खैर दिस्ता सुदसो के कार को मां तासु ब आराम कवे जबदम तख्याल को मां तुम पकार ना दो माशरे और राजिब खबरा द कुरान हकीम यो मुफस्सिर दे अगली कलेदा सफदर से अब्दामत बरकातुहुमुल आलिया ज़खीरतुल जनान ढेर मजेदार तफसीर आ तफसीर के गली की चीज वर्त दाम हुई कम खुदे चितासु उस उपी जंदलो अग खुदे तासु न सलवीख काल बुड़ान दिमा पी जंदल दी तासु न सलवीख काल बुड़ान दिमा खुदे पी दी मजबूर शु पे अपने खौजान सर उस कुरान पाक फरमाई कल असहाबे काफ गार तलारल दास पे दगार पखले के समलास्तो सो के बेकोला शेख सादी साहब रहमहुल्लाह ने खबर करेदा ओए सगे असहाब कहफरो दे चन पैने कान गरिफ्त मर्दम शुद पिसरे नूह बाबदान बिनशिस्त खानदाने नबुव्वतश गुम शुद वह नूह अलैहिस्सलाम दा अल्लाह पैगंबर दे ज़ुये किनआन दे ज़ुयद अपलार पर नक्श कदम न दे रवान ज़ुयद बदान सर तालुक साती नास्त पास्त कई नतीजे दाशवा चिद नूह अलैहिस्सलाम दा आग बची द नबुवत खानदान खत्म शो अगद नबुवत द खानदान न कट शुलो अकट शुल द पैगंबर ले दे इंसान औस्पी अगद असहाबे काफ सरा मरगरे शो अल्लाह कम दर्जा वर्क सगे असहाब काफरू दे चन पैने कान गरिफ्त मर्दम शुद असहाबे काफ गस्बी जिस वक्त पारे दाग मुसलमानानो नौजवानानो असहाबे काफ मर्गी क्या इख्तियार करा अल्लाह रब्बुल इज्जत अगलद न इंसान हैसियत वर्कलो